زه غواړم چې د جنسي خواهشاتو کنټرول لارې چارې تاسو ته وښیم. دا خبره یاد ساتل پکار دي چې الله تعالی انسان ته مختلف قسم احساسات ورکړي دي. په دې سلسله کې ماهرین وایي چې 28 قسم احساسات هر یو انسان لري. اکثره وخت که موږ تاسو وګورو چې ځوانان یوازې شي ځان به آزاد محسوسوي. ما ته څوک نه ګوري، زه یوازې یم، ما څوک نشي لیدلی، زه که ګناه کوم ما څوک نه ګوري. نمبر باندې چې زیات ځوانان جنسي خواهشاتو کې مبتلا کېږي هغه اکثره د خپلو ملګرو دوستانو د لاسه د دماغو وچېدل دي، د دماغو وړوکې کېدل دي. په دې سلسله کې ما یو ریپورټ ولوستلو چې یو ډاکټر د کیون په نوم باندې د ورونو او خویندو دا ویډیو دومره در سره شی کوي څومره مو چې وس کېږي، ځکه چې نن ډېر انسانان په جنسي خواهشاتو کې مبتلا دي. کیدای شي ستاسو یو شعر د بل چا ژوند ژغوري او مشکل یې حل کړي، نو ثواب په نتیجه در سره شیر کوي. نمبر ویډیو کې د سیکشوال ډیزایرز یا د جنسي خواهشاتو په اړه باندې خبره کوو. قدرمن ورونو خویندو دا خبره یاد ساتل پکار دي چې الله تعالی انسان ته مختلف قسم احساسات ورکړي دي. په دې سلسله کې ماهرین وایي چې 28 قسم احساسات هر یو انسان لري. البته هر یو انسان چې دی یو خپل حدود لري. که چېرته هغه حدودو نه د احساسات زیات شي نو هغه انسان چې دا بیا د هلاکت سره مختلف قسم مشکلاتو سره مخ کوي. لکه مثال د خبرې جنسي خواهشات دي. دغه جنسي خواهشات که نه وی نو د دومره انساني نسل به بیا دومره پرمختګ نشي کولی. د انسانان چې دا دومره انسانان موږ تاسې ګورو دا ټول د دې جنسي خواهشاتو برکت دی. که چېرته دا نه وی دا انسانان به بیا نه وو. همدغه راز اوس دغه جنسي خواهشات هم د یو خپل حدودو پورې کنټرول ساتل او محدود ساتل دا لازمه خبره ده. لکه مثال د خبرې یو څوک دی هغه غوسه کېږي، قهر ورځي. دا قهر په خپلو حدودو کې چې دی دا ښه څیز دی، انسان دپاره یو فطري څیز دی، د دې نه څوک هم انکار نشي کولی. البته د خپل حد نه زیاتېدل دا قهر او غوسه دا انسان چې دا بیا د هلاکت سره مخ کوي. همدغه راز یره د ډار د خوف دی. دا خوف که په انسان باندې د خپل حد نه زیاتېږي او انسان زیات ډار او خوف محسوسوي دا زیات امکانات دي چې دغه انسان چې د امیون سیستم چې دغه هلاکت سره مخ کېږي ختمیږي. نو همدغه راز هر یو احساس یو خپل حدود لري. دا سیکشوال ډیزایرز یا جنسي خواهشات هم یو خپل حدود لري. خو متاسفانه که موږ تاسې په دې وخت کې وګورو نو ډېر داسې لاملونه وي چې د ځوانانو د ذهنونه د ځوانانو صلاحیتونه او استعدادونه په خپل قید کې ګیر کړي دي. یعنې دا سیکشوال ډیزایرز یا د شهواني احساسات په انسانانو دومره غالبه شوي دي چې اکثره ځوانان موږ تاسې ګورو هغه د خپل فکر او عقل استعمالولو څخه بیا عاجز وي. قدرمند ورونو په دې سلسله کې غواړم یو څو لاملونه تاسو سره ذکر کړم. د سیکشوال ډیزایر یا د جنسي خواهشاتو د زیاتوالي د اول نمبر لامل چې دی هغه زیاتره وخت کې یوازېوالی دی. پخوا به چې یو انسان یوازې و نو د هغه ذهن ته به دومره خیالات نشو راتللی. اوس وخت کې چې انسانان یوازې شي نو اکثره وخت یعنی بعضې وخت کې دا یوازېوالی انسان ته فایده هم کوي. انسان پکې ځان سره محاسبه کولی شي، فکر کولی شي، نور یو ښه استعداد په کار اچولی شي. خو اکثره وخت کې که موږ تاسې وګورو چې ځوانان یوازې شي ځان به آزاد محسوسوي. ما ته څوک نه ګوري، زه یوازې یم، ما څوک نشي لیدلی، زه که ګناه کوم ما څوک نه ګوري. دغه دا د ازادي احساس چې کله دی وکړي نو دی چې دی بیا په ګناهونو کې واقع کېږي. یا د ده ذهن ته د غلط خیالات د لسټ تاټس چې ورته وایي یا دغه خیالات راځي. یا ورته مثال د خبرې دا خیال راځي چې یو چوک کې کومو زنانو ته ودرېږه یا یو چا سره یو زنانه سره چیټ وکړه یا رابطه وکړه یا بل داسې غیر اخلاقي او غیر شرعي عمل چې دی د ده ذهن ته راځي. نو د دې فحاشي طرف ته یا د جنسي خواهشاتو د زیاتوالي کې اول نمبر کردار چې کمي هغه د یوازېوالي وي. دویم نمبر باندې د دې غټ کردار چې کوم دی هغه د انټرنیټ دی. قدرمند ورونو خویندو اوس وخت کې دا شی دومره عام شوی دی چې هر یو ځوان سره یو وچ کلک موبایل وي او دغه ځوان چې دا ټول کنټرول کړی وي د دې ځوان صلاحیتونه، استعداد، د فکر، دغه ټوله ځواني چې د خپل ځان ته تابع کړي وي. نو دا یو اساسي مشکل دی په اوس وخت کې ځوانانو دپاره. د فحش فلمونه او دغه فحاشیو په انټرنیټ باندې د غلط څیزونه کتل دا په اوس وخت کې عام شوي دي. وجه دا ده چې هر یو انسان سره یو موبایل وړوکی دا په کمپله کې هم کولی شي، دا یو کوټې کونج کې کینې هلته هم خلاصولی شي. دا مثال د خبرې په یوازې ځای کې کینې هلته هم چې دا غلط استفاده کولی شي. نو د دې څخه ځان ساتل چې دی مهم وي. دریم نمبر باندې چې زیات ځوانان جنسي خواهشاتو کې مبتلا کېږي هغه اکثره د خپلو ملګرو دوستانو د لاسه. که موږ تاسو وګورو ډېر زیات خلک وي چې هغوی د خپلو ملګرو دوستانو د لاسه چې دی په غلطو کارونو کې واقع شي. یو ملګری ورته غلطه لاره وښیي، یو ملګری ورته چې دی یو غلطه ویډیو یو غلط ویب سایټ وښیي، یا ورته چې دی مثال د خبرې یو بله غلطه طریقه وښیي چې په داسې طریقې سره ته خپل ځان استعمالولی شي او خپل ځان نه خوند اخیستلی شي یا نور داسې کارونه. نو دریم نمبر باندې د دې غټ لامل چې دی هغه د فحاشي هغه د جنسي خواهشاتو هغه د ملګرو د لاسه کېدلی شي. څلورم نمبر باندې غټ لامل چې کوم دی
هغه په وړو وړو ګناهونو کې اخته کېدل چې هغه د فحاشي او د بېحیایي سره مربوطه وي. لکه مثال له خبرې فلمونه کتل، هندي فلمونه کتل، یا مثال انګلیش فلمونه کتل، یا نور ترکي او یو شبل چې دا سیریلونه او دا ډرامې مرامې، دا شي نه چې د انسان ځان ته راکش کاږي. قرآن کریم کې الله تعالی وایي ولا تقربوا الزنا، یعنې د دې مطلب دا دی چې دا زنا یو قسم کشش لري. که چېرته یو څوک دې سره نږدې تاویږي راتاویږي او د یو زنانه چې د نیم بدن لوڅ ګوري، یا مثال له خبرې خپل نظر غلط استعمالوي، دا زیات امکان دی چې دغه انسان په دغه زنا کې واقع شي، ورخویه شي. نو ځکه الله تعالی قرآن کریم وایي چې د دې زنا سره نږدې هم مه راتاویږئ. د دې ډېر نقصانات دي. په دې سلسله کې اول نمبر باندې غټ نقصان دا دی چې د انسان ایمان ته خطر دی. دویم نمبر باندې غټ نقصان د فحاشي یا د فحش فلمونو د غټ نقصان چې دی هغه د دماغ وچېدل دي، د دماغ وړوکې کېدل دي. په دې سلسله کې ما یو ریپورټ ولوستلو چې یو ډاکټر د کیون په نوم باندې د میکس پلانکس یونیورسټي انسټیټیوټ برلن کې چې کوم انسټیټیوټ دی د دې یو روانشناسه ده، هغه دا وایي چې د انسان سټریټم سیستم او ریوارډ سیستم او د انسان د دماغي صلاحیت چې کوم دی دا د فحش فلمونو کتلو سره چې دی وړوکی کېږي، خرابېږي. نو هر کله چې د یو ځوان چې ښه ځواني لري، ښه صحت لري او هغه په دغه شیانو کې اخته شي، دا څومره یو غټ نقصان دی، څومره یو غټه زیاده د یو ځوان دپاره. همدغه راز قدرمند ورونو، د دې بل نقصان چې دی هغه پریمیچور ایجوکیشن دی. د دې ځوان را روان وخت دپاره چې جنسي کوم زندګي ده د خپلې کورودانې سره، هغه متاثره کېږي. څوک چې زیات په غیر شرعي طریقو سره جنسي خواهشات استعمالوي، د هغه را روانه زندګي ټوله دې سره چې د ګډوډه کېږي. هغه انسان بیا په مستقبل کې مختلف قسمه مرضونو سره هغه به بیا نشي کولی چې د خپل جنسي زندګي نه یو څه لطف واخلي یا یو څه راحت سره تېره کړي. زه غواړم چې راحت سره تېره کړي. زه غواړم چې د جنسي خواهشاتو کنټرول لارې چارې تاسو ته وښیم. په دې کې اول نمبر باندې بهترینه لاره دا ده چې انسان واده وکړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی که یو څوک غواړي چې خپل خواهشات او خپل د ځان او خپل نفس کنټرول کړي، نو باید چې هغه واده وکړي. واده یو بهترینه لاره ده د دې څیز دپاره. خو متاسفانه زموږ او ستاسې په ټولنو کې چې دا واده دومره سخت شوی دی د رواجونو له امله، دا ولور دی، دا بابړی دی، او دا چې دی جهیز دی، او دا فلانکی، دا ډنګری دی، دومره سخت کړی دی چې یو ځوان به هغه 15 کاله 6 کاله، اکثر داسې ځوانان دي چې هغه 15 کاله دې دپاره مسافرۍ نه وکړي چې زه واده دپاره خپلې پیسې برابرې کړی شم او واده وکړلی شم. چې څومره هم په یو ټولنه کې واده سختېږي، هغومره په هغه ټولنه کې چې د بېحیایي عامه کېږي، فحاشي عامه کېږي. او هر کله چې په یو ټولنه کې څومره واده اسانه کېږي، هغومره چې دی په هغه ټولنه کې بېحیایي او فحاشي چې دی هغه ورکېږي، ختمېږي. نو اول نمبر باندې بهترین علت چې دی واده دی. دویم نمبر باندې بهترین علت چې دی هغه روژه نیول دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې راځي د دې روژې څه فایده دی. روژې دوه مهم فواید دي په د جنسي خواهشاتو د کنټرول لپاره. اول نمبر فایده دی چې انسان ته الله تعالی یاد وي، د الله تعالی خوف او د ایمانی هغه کیفیت په زړه کې تازه وي. دویم نمبر باندې لامل دی چې په روژه کې د انسان احساسات نسبتا کم وي، نو ځکه چې د انسان کولی شي په روژه کې ځان کنټرول کړي. دریم نمبر باندې بهترین علاج دا دی چې یو انسان خپل فکر کنټرول کړي. قدرمند ورونو خویندو، که موږ تاسې چېرته وګورو، هر کله چې د یو انسان توجه او تمرکز په خپل کنټرول کې نه وي، د یو انسان د فکر واګي په خپل کنټرول کې نه وي، دا زیات امکانات دي چې د انسان خپل فکر غلط استعمال کړي او خپل سوچ غلط استعمال کړي. تاسو به کتلي وي ډېر خلک وي، نامي ګرامي خلک وي، د غټو نومونو والا خلک وي، غټو خاندانونو والا خلک وي، هغوی به په دې فحاشي کې، بېحیایي کې او په دې زناګانو په دغه مرداریانو کې بخته وي. وجه څه شوي؟ وجه دا وي چې د هغه خو په ظاهره باندې نوم او لباس او جامه او هر څه شی غټ وي، خو د ده په ذهن کې چې کوم دی هغه احساسات غالبه شوي وي په عقل باندې، هغه خواهشات په عقل باندې غالبه شوي وي. بیا دې ته نه ګوري چې دغه به د قیامت په ورځ به زه څه کوم، که چېرته زه په دې زنا باندې فحاشي باندې ونیولی شم، زما هغه ټول هر څه، زما هغه ټول عزت د خاورو سره خاورې کېږي. هر کله چې د یو انسان هغه فکر او د فکر واګي په کنټرول کې نه وي، نو دا زیات امکانات دي چې د انسان په فحاشي کې او په دې نورو بېحیا کارونو کې یا جنسي خواهشاتو ښکار شي. قدرمند ورونو خویندې، د دې کنټرول لپاره بهترینه لاره دا ده چې انسان څنګه خپل فکر کنټرول کولی شي. باید چې انسان ګول سیټینګز وکړي، په خپل ژوند کې اهداف وټاکي. هر کله چې موږ تاسې په خپل ژوند کې اهداف وټاکو او هغه هدف ته د ځان رسولو دپاره کوشش وکړو او په هغه څیز باندې تمرکز وکړو، سوچ او فکر او فوکس وکړو په هغه څیز باندې، نو موږ تاسې به کولی شو چې د جنسي خواهشاتو نه کنټرول کې شو او یا یو څه د بېحیایي نه ځان وساتلی شو. د دې داسې مثال دی لکه مثال سبا ستا امتحان دی، څو فیصد امکان دی چې ته د امتحان نه یو ورځ مخکې په بېحیایي او په فحاشي او په غلطو ویبسایټونو کې وګرځېږي. لازمه خبره ده چې 15% امکان هم نه وي. وجه دا ده چې سبا ستا امتحان دی، ستا تمرکز او ستا سوچ او ستا فوکس ټول په امتحان باندې دی. هر کله چې ستا سوچ او فوکس ټول په امتحان باندې شي، نو بیا ته خپل فکر نه تنګوي، ته بیا خپل دغه چې دی توجه چې دی هغه ټول هغه طرف ته ځي. نو همدغه راز چې کله موږ او تاسې
لکه څنګه چې یو امتحان موږ دپاره اهمیت لري، یو ضروري کار موږ دپاره اهمیت لري، همدغسې خپل ګول ترلاسه کول، خپل هدف ترلاسه کول که چېرته موږ دپاره دومره اهمیت ولري نو موږ او تاسې به بیا ټول توجه او تمرکز چې دی هغه په هغه خپل هدف باندې کوو. څلورم نمبر باندې بهترین علاج چې دی هغه ورزش دی. باید چې موږ او تاسې یوازیوالي څخه ځان وساتو، ورزش وکړو، خپل تمرکز چې دی هغه په خپل صحت باندې هم وساتو. دا فحاشي او جنسي خواهشاتو نه زیات متاثره کېدل دا خو انسان هلاکت سره مخ کوي. باید چې دغه نکته دا یاد وساتو. تاسو کوشش کوئ چې د خپل دا ځواني دوران دا ډېر کنټرول وساتئ. په دې وخت کې چې څومره په خپلو دماغ او کوپړۍ باندې کار کولی شئ هغومره به چې ستاسو مستقبل روښانه وي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.